د محرم میاشتې په راتګ سره د غزني اوسیدونکو د دې مذهبي میاشتې د مراسمو د نمانځنې لپاره چمتووالی پیل کړی دی. دا مراسم به د نورو کلونو په څیر د امن او درناوي په فضا کې ترسره شي. دیني عالمان وایي د محرم لمانځنه به په بشپړ آزاد ډول ترسره کیږي او هیڅ ډول خنډ یا ستونزه به نه وي. خلک کولی شي خپل دیني مناسک په ډاډمن ډول ترسره کړي. هیچ نوع محدودیت هم وجود نداره. چندین بار مسئولین ما را دعوت کرده، خودشان اینجا تشریف آوردن، تازه کمک کردن با ما که اگر کدام مسئله ناامنی باشه ما در خدمت مردم هستیم. اگر بعضی حرفا را بعضی حالا شاید هم در بعضی جاها شنیده شده باشد، صرف به خاطر امنیت که امارت اسلامی تلاش داره که امنیت مردم گرفته شود، خصوصا امنیت عزاداران حسینی. فضای امسال همچون سالهای گذشته است، کدام مشکل خاصی در این زمینه وجود ندارد و روز جمعه‌ای که گذشت ما مراسم خود را مثل هر سال در اول محرم برگزار کردیم و مراسم‌های ما هم ادامه دارد و کدام مشکلات هم تا حالا ما روبرو نشدیم و امنیت هم مشکلی نداریم ما که امنیت نداشته باشیم، امنیت هم داریم. په همدې حال کې یو شمېر د غزني اوسیدونکي له دې امله خوښ دي چې د دغه مراسمو د نمانځنې لپاره مناسبه فضا برابره شوې ده. خو دوی له حکومته غواړي چې د تیر په څیر د امنیت ټینګښت ته جدي پاملرنه وکړي. تا کنون که ما ناامنی را شاهدش نبودیم و از این به بعد هم شاهدش نیستیم و یک خواهش دارم این است که از دولت امارت اسلامی خواهش ما این است که در روز عاشورا کما فی السابق امنیت ما را تأمین بکنن تا ما بتونیم به شعارات و رسومات مذهبی خود به شکل درستش ادامه بدیم. این یک فرصت بسیار مناسب است برای تمام گروه‌های مذهبی اسلامی که در تمام سرتاسر کشورهای اسلامی برقرار هستند. یک فرصت مناسب است که بین با هم مشترک، بین با هم یک جای شویم، همدل شویم، همدیگر را بپذیریم و همدیگر را باید داشته باشیم تا بتانیم که جهان اسلام از خطرات بعدی در امان نگاه کنیم. د غزني امنیتي مسؤلینو په وینا لازم امنیتي تدابیر نیول شوي او ټول تمرکز پر دې دی چې د محرم مراسم په امن او ډاډمنه فضا کې ترسره شي. ټولو درنو ولسونو ته پوره د ډاډ او اطمینان ورکوو چې دوی د هر قسم مراسم چې وي په هر وخت کې چې وي، که دغه د اختر د شپې ورځې وي، که دې ته ورته د محرم د شپې ورځې وي، که نور مراسم وي چې په ارامه خوشحاله فضا کې دوی د خپل مراسم ولمانځي. انشاءالله موږ به هېچا ته دوی اجازه ورنکړو چې تر څو پورې زموږ د هېوادوالو یا زموږ د ولسونو هغه شپې ورځې چې کوم هغه خاص شپې ورځې دي هغوی کې ګډوډي یا بېنظمي رامنځته کړه. محرم الحرام د اسلامي نړۍ له مهمو دیني مناسبتونو څخه ګڼل کیږي چې هر کال مسلمانان په ځانګړي ډول د اهل تشیع پیروان یې د ځانګړي مراسمو په ترسره کولو سره لمانځي.